دا کابل نیوز لرونکو السلام علیکم. چرخ پرونه ته بخیر اغلاست. د اختر ورځ موږ هم د اختر په مورد غږیږو. هیله مې ده تاسو ښه اختر ولرئ. په دې اړه غږیږو چې د اسلام له مقدس دین څخه وړاندې په افغانستان کې د اختر په تړاو کوم دودونه وو، کوم اخترونه مو درلودل، او اوس د دغو دودونو څخه کوم یوې پاتې دي؟ همدا موضوعات به له خپل درانه میلمه له لیکوال څېړونکي ښاغلي علمګل سهار سره وڅېړو. استاد بخیر اغلاست. مننه. سلامونه تاسو ته او د کابل نیوز تلویزیون قدرمن اوریدونکو ته. خوشحاله یم چې تاسو سره یم، او خدای وکړي چې زموږ راتلونکي اخترونه دي خوشحالي اخترونه یې ټول اخترونه په شمول باندې اوریدونکو ته او لیدونکو ته د اختر مبارکي وایم. معمولا استاد، له دې وړاندې چې افغانستان ته د اسلام دین راشي، موږ نور دلته نور ادیان هم نور جشنونه هم اخترونه په توګه هم لمانځل کېدل، که یو څه رڼا وشوي چې تفاوت په څو کې وو؟ تاریخي شالید څنګه وو؟ دغه دوه اخترونه چې یو کوچنی اختر ده بل لوی اختر ده، دغه رواج شو. یعنی دنیا کې دا ده چې ویل شو چې وروستل دي مسلمانان باید په کال کې دوه اخترونه ولري. او یو فکر کوم اصلي فلسفه هم ده چې له نورو سره جلا واوسي او ورتهوالی له منځه لاړ شي. بالکل. یو خدای استاد، اسلام د اسلام مقدس دین وړاندې تاسو دا دینی جشنونه ته اشاره وکړه چې مذهبي اړخ یې درلوده، د اور لوبه ده چې هغه زرتشتي دین کې ده یا نورې مسایل چې دي په نور ادیانو کې دي، کلتوري برخه څنګه وه؟ هغه وخت کې کلتور له اړخه داسې میلې جشنونه څنګه ول؟ البته په کلتور لحاظ باندې اکثره وخت داسې چې قومونو یا ملتونو خپل د ځان لپاره د خوشحالۍ ورځې جوړې کړي، او هغه بیا کېدای شي دنیا رقم ولري. اکثره وخت دینی یعنی یو څه په دین کې نه یو په خلکو کې، خو بیا منل کېږي په مناسبم د تاریخ په اوږدو کې دغه شوي دي. په خلکو کې به د خوشحالۍ ورځې وي، هم هغه ورځ بیا لمانځل کېدله. په اصطلاح نورو ادیانو هم ورسره غرض نه ده کړی، نو خلکو به مختلفې د خوشحالۍ ورځې لرلې. خاص داسې داسې چې نشته چې د دین سره د پیغو وخت په ټکر کې شوی د نورو ادیانو سره. البته افغانستان ته اسلام پراتګ سره لکه څنګه تاسو اشاره وکړه، دغه تقریبا د اخترونه محدود شول، ولې ورځې بیا وې خلکو بیلابیلو برخو کې مشخصه ورځې لمانځلې؟ اوس هم نوروز لمانځل کېږي، مهرګان چې د میزان اوله ده هغه ته موس هڅه روانه دي چې ول لمانځل شي، بیرته راژوندی شي، دا هڅه روانه دي. مخالفتونه د دواړو پر وړاندې هم شته دي. په هر حال د افغانستان بیلابیلو برخو ته تاسو مطالعه کړی، د سفر نوم درلودلې دي، د اختر هم یو د لمانځلو خاصه بڼه لري په بیلابیلو برخو کې. که موږ کابل وګورو دلته یو ډول ده، کېدای شي ګردیز کې بل ډول اوسي، قندار کې بل ډول اوسي، ننګرهار کې لغمان کې هلته بل ډول اوسي. دا پرتله څنګه د ساس باور باندې دي؟ البته خلکو په رواجونو پورې اړه لري، او تر ډېره حده د وخت پورې هم اړه لري. که نه یو وخت کې مثلا ټکنالوژي ډېر پرمختګ نه و کړی، اختر په یو بل ډول لمانځل کېده. سره له دې چې موږ د خپلو رواجونو کې د تجدید نظر په باره کې ډېر ضعیف روان یو، یعنی اکثره وخت تجدید نظر نه ورباندې کوو. که نه مثلا اول خو دا خبر ده چې په اسلام کې هم په زیاترو ځایونو کې، البته په نورو هېوادونو کې و، په دلته اول به اختر اووه ورځې وو، یعنې تر ډېره وخته اووه ورځې وو چې بیا وروسته درې ورځې شو. او اسلام د مخه هم کوم هغه چې وو ډېر وخت به دوام کوو. مثلا داسې میلی جشنونه وو اوس هم شته چې څلوېښت ورځې هم دوام کوو. که نه نو د اختر رواجونه چې پخوا چې یا ډېر بل منظر کېده یا په ډېر ډول بل منظر کېدل، چې خلک به یو د بل کورونو ته ورتله، په دغه درې ورځو کې مکمله مېلمستیاوې به کېدې او ټول به یو د بل کورونو ته ډېر لرې لرې ورتلل، اوس فکر کوم هغه هغه لمانځه تللی ده. یعنې موږ اوس کولی شو پخوا ځکه دا ډول لمانځل کېدل یا دا ډول باید لمانځل شوي وای چې خلک یو د بل حاله ډېر کم خبرېدل. یعنې په نورو وختونو کې به یا مصروف یا بوخت وو، دغه درې ورځې د اختر وي چې دوی ورنه استفاده کوله چې د خپل دوست و دغو له احواله خبر شي او اختر مبارکي ته ورسي، اختر مبارکي به یې کولې. نو یو دا خبره. بل د رواجونه هم تر ډېره حده فرق کوي. مثلا د افغانستان په جنوب ختیځو سیمو کې، پکتیا او پکتیکا دغو ځایونو کې، له اختره یوه ورځ مخکې یوه شپه دواړه اخترونه، حتی د نوروز هم کله کله داسې کېږي. د شپې ماشومان یوه شپه مخکې له اختر نه هغه لري،
سپینګری لري چې په البته په اروپا کې ګور سبته نږدې هم دي سره کنه بابا نویل پیغ دونه چورته وایي هغه شو ته وایي دوی به دغه شی یو ماشوم به جوړ کړي او یو ته به ګرور جوړ کړي متاسیو مطلب لروای باید اختر مطلب غوند یو فائدہ وای باید اختر سپینګری معنی یعنی د سپینګری سره ولیکي د اختر سپینګری یعنی دغه په ګره کې یو تارم تورنی ټول سپینونه وکړه نو یغه ته بګره ور جوړه کړه بیا به په کورونو باندې ګرځاو ټول ځوانان به ورسره وو او هغه ته به یو ډول سندره دغه به یې وایله او بیا به خلکو ورته پخوا یو وخت کې مثلا هګۍ او داسې جنس به ورکاو یا بیا هګۍ به داسې به او اوس پرسته یو وختونه کې پیسې به رواج دي پیسې کې هغه به د ماشومانو به د اختر د دوه ورځې میله سره جلا کول به پیسې د به جوړول دي د اختر سپینګل ډیر به کنه وړم اوس مشته ده په سویل ختیځ ولایتونو کې مشته دي په جنو سیمه کې شته وو او به هیڅ خبرم خاطر کې عمل ته پښتنه کوم مخ کې یو څه اشاره وش په چې لیندوان سره کې دې شو پښتنه ځینې هغه ولر تړونه ولر البته د خوشاله یې کی خو دلیل دا کې دې چې ډیر سره نږدې پاتې شوی دی په پښتون مشته ولې نه کېدای لیندوان ورته وسی کی ولې دا د اختر سپینګیره حالته په اروپایي هیوادونو کې لاغه د نیوی کال یا کریسمس نوویل سره کنه فرانسوی کې پیغ دو نوویل ورته وایي د هغه سره ورته والی څنګه یو ځای شوی ده ورته پات نه معلومې دي خو سویل کېدای شي چې خو سره په ډیر ملي هغه باندې وکړي سره فکر کوي چې یو غو باید لمګ نه اخیستي کنه ځکه چې زموږ رواجونه امکان لري ته دوی مخ کې خو سره نه شي ویلی چې دا دوی لمګ نه اخیستل سوي کې یو غو لدوی نه یعنی یو ډول متوال لري دا د خلکو خپل ساتيري دي خلک خپل یو کړی دي یعنی سره نشي ویل سره نږدې چې یعنی دغه موږ اخته موږ یو نه خلاص وي خو یو ډول متوال لري واغ مکمل متوال نه لري کنه دلته یو ډول البته یو یو ټوپی دې دا غوډ ډالۍ ورکې ده سپینګری دي اختر سپینګری دي غوډ ډالۍ ورکې ده دوی اخلي دا یو ټوپی دې یو بل ټیک باندې ستاسو شرایط د لوجدا پر رواجونو باندې تجدید نظر کول دي خب رواجونه مونږه مثبت هم لرو منفی هم لرو دغه تجدید نظر پروسه تقریبا پټه په دریدلې ده اوس کیګیم ډیر کم ده مثلا کېدې شي څوګي ولیکنه وکي دا غیلا تجدید نظر غوښتنه وکي ولې دا بیا اغیز ډیر کم وسی په ټولنه باندې عملی کار کول ته زمينه مساعده شوی نه ده دلیل څه کېدې شي تاسو باندې مګه سپېڅه بغه کو بګه خپل رواجونه ته یو ډول تقدس کوي دا شرک شي هر رواج د وخت په تیرېدو سره تغیر کوي لکه ډیر کړي هم دي زموږ په ټولنه کې هم کړي په نور جمعیو په نور ټولنه کې ډیر کړي دي کنه او موږ په دې وخت کې محافظه کاری کوو ځکه چې ضرورت یې غوښنه پیدا کیږي بیا یعنی مثلا که موږ پرون په ښارونو کې هم د دې سره ګرځېدو حتما یو بل کوټه ورته پخترونه کې نن دا عمله دی ویني چې مسیج باندې مې بل تختارم بار کې ورکې په فیسبوک کې ورکې په ایمیلونو کې هم ورکې او په ټلیفون کې هم ورکې کنه نو اشتاشه دا لمزه تللې شي کنه یا غیر لختر نور واجون هم دغه شي دي چې مګه تغیر نه ورکړي کړي شي چې سړی په دې باندې اسم په کار ده چې سړی خپل رواجونو ته په انتقادي نظر باندې وګوري موږ د پرون ما په مطلب باندې یو هغه درلود یو لیکنه کار پرې کاوه چې موږ وایي مثلا وایي متل د کاڼي کرښه ده ما هغه زروب چې مقاله ته عنوان دا ورکوم چې آیا هر متل د کاڼي کرښه ده یعنی متلونه ډېرې مهمې ویناوې دي زموږ د مشرانو ډېرې تجربو نه را استل سوي خبرې دي خو پیرو کوم له شایسته چې د کاني کرخه نو څه بلل دي د کار شي به دغه ونه ونه بوله پر واش کوم دغه خبره شته چې د تغیر ول ده باید تغیر شي زموږ په ټولنه کې د دې مخ کې هم تغیر کړی د بنجنیر واجونو او د دې واستین باید وکي او په نورو جوامیو کې او په ویښو ملتونو کې هغه ملتونه چې ویښ دي هغه خپل رواجونو ته تغیر ورکوي خپل البته دا دې معنی نه لري چې موږ د خپل کلتور او خپل
هغه خپل ارزښتونه یو کړو، موږ باید خپل کلتور خپل ارزښتونه وساتو، موږ دا زموږ دی زموږ هویت زموږ پیغام دی. ډیر وخت نه وړه د رواجونو د کلتور یو برخه په توګه موږ یادولی شو. بالکل، کچیر موږ د دې بدلون هڅه کوو، د بدلولو هڅه کوو، بیا هغه کلتور به مو زیانمن نشي یا ستاسو شرعي وازه هغه منفي رواجونه؟ نه، خبردار چې یعنی موږ هغه هغه ارزښتونه چې زموږ هویت زموږ پیغام دی په نور هغه کې هغه دی، ولی موږ داسې رواجونه لرو چې سراسر تاوان ده. مثلا مصارف زیات دي، مثلا وخت م ډیر نیسي، مثلا تکلیف خلکو ته ډیر پیدا کوي. ډیر داسې رواجونه دي که نه، له ولور رانیولې د واده تر مصارفو پورې، د اختر تر مصارفو پورې. مثلا په اختر کې زموږ خلک دا اوس وګوره چې په هر کور کې به که حساب ورته وکړي تر 15,000 تر 10,000 کمه میوه چا نه یې اخیستې، حداقل میوه داسې. نور څه هغه لرو هغه بېله خبره ده. او دا ګوره یوه کورنۍ ټولنې ته بیا څومره تاوان لري که نه؟ ته فکر وکړه چې هره کورنۍ 10,000 مصرف وکړي، دا که بیا حساب کړي ټول هېواد پسته باندې په میلیونونو ډالره کېږي. او دا زیاتره بې ځایه میوه واخلو، کلچې واخلو، اکثره مرض او بیا پاتې وي، بیا هغه وروسته خوري، بیا ماشومان خوري، بیا هغه مریضان کېږي، بیا هغه شپخانې ته ځي که نه؟ دا ټول خیال یعنی دا و چې بالکل دا بدلولی څنګه کولی شو؟ مثلا دغه یو رواج ده، منفي رواج ده. هره کورنۍ له 15,000 تر 10,000 افغانۍ مصرفوي. تاسو هم ویل چې په میلیونو ډالرو خبره رسېږي د ټول هېواد په سطحه باندې. روغتیایي اړخ یې هم ډېر کمزوری ده، مشکلات پکې ډېر دي، موږ مریضانه یي. اوس څنګه کولی شو دغه یو بدلون راولو؟ تغییر مشخصا په همدې برخه کې، مثلا که موږ وغواړو دغه حالات بدل کړو، لږ تر لږه که د ټول هېواد په سطحه نه کېږي، د یوې سیمې په سطحه که دغه حالات بدل کړو، څنګه وش کولی؟ هر بدلون قرباني غواړي، هر بدلون ډېر لږ تکلیف غواړي. او لومړی خبره خو زما دا ده چې له سړي له ځانه باید شروع کړي، آهسته آهسته یې راکم کړي. موږ ولې سیالي وکړو په عرشه کې؟ یعنی موږ ما باور کړم، ما خپله لیدلې دي په دغه اخترونو کې چې ځي، بیا یې تبصرې کړې دي یو بل باندې چې د پلانکي ښه دسترخوان وي، د پلانکي کمه میوه وه که نه؟ له دې نه له دغې سیالي نه د سړی خپله ځان وباسي. زه نه کوم، زه کم مصرف کوم، زه ماشومان خوشحاله کوم، خو یعنی هغه اختر خوشحالي کوم، خو ډېر مصارف نه کوم. او بله خبر دا ده چې په جمعیه او په حکومت او په دې شیانو پورې ارتباط لري. مثلا اختر زموږ د خوشحالۍ ورځ ده، زموږ دینی او ملي جشن ده، راځئ چې په دې خوشحالي وکړو. حکومت او ټولنې ته پکار ده چې د اختر د لمانځلو مشخص ځایونه وي، هلته د خوشحالۍ دپاره هم زمینه سازي شوي او خلک لاړ شي پیغوز باندې ټول خوشحالي وکړي. چې لا تر اوسه موږ ته دغه زمینه نه ده مسیح، یعنې که مثلا مشخص ځایونه ولرو یا خلک وغواړي چې لاړ شي په دغه ورځ باندې میلو ته، نو تکلیف به د خلکو کم وي. ګوره اول دا یو د بل کور ته تګ که نه، راځئ چې واقعیتونه د ټولنې سره ووایو. د اختر په ورځ باندې مثلا که ټیکسي په بله ورځ په بل وخت کې په 100 روپۍ ځي، د اختر په ورځ په 300 ځي هغه مشخص مهال ته که نه؟ هر څه قیمته وي. ته به د تا د کورنۍ څو جیو ته به ځې او دغه ټول مصرف به کوې، او د هغې کورنۍ غړي به هم بیا تا ته منتظر وي په کور کې، له بله کاره به وتلي او مصرف هم کړی، اضافي مصرف به هم کړی که نه؟ داسې نه وایم چې کېدي نه ني سره خوشحالۍ در سره کېدي نه، ولې په هغه افراد چې موږ یې کوو باور وکړه د زغملو وړ نه ده. یعنی موږ د اختر په ټولو دریو ورځو کې دومره ستړي یو چې هېڅ د کېناستو موقع نه لرو، چې دا دوست پاتې سه بیا کابل پاتې سه بیا هغه خفه کېږي، او کابل پاتې سه هغه خفه کېږي، او پاینل کې باید په کور کې هم کېنو چې بل څوک راځي هغه خفه. خو داسې کېږي چې نفر ویشل کېږي، کور یو نفر به بیرون ځي او په کور کېږي، لاړ شي دوستان ویني، بل بیا په زړۍ ته کېني، بیا نوبت ده، نو دا بیا پاتې کېږي، بیا راځي. بالکل، بیا دا مشکله ده. یو نفر دا قرباني څنګه شروع کړل؟ د قربانۍ پیل څخه ښه ده چې لیدونکي پوه شي، بیا لږ تر لږه که دې اختر کې نه وي بل اختر کې شروع کړي، دا کار وکړي، له ځانه څنګه شروع کړي؟ او کېدای شي هدف مې دا له ځانه خو یعنی خپله دې کم مصرف وکړي، کم شي څه ورته معلومېږي. ګوره زیاتره خلک ما په دولتي ادارو کې کار کړی ده، مامورین او همکاران مې وو، باور وکړه موږ خو زیاتره وخت واقعیتونه نه وایو، خو زیاتره به ویل یعنی خفه به و د اختر راتګ ته.
ویل به وای په کال کې مې څومره پیسې پیدا کړي هغه په اختر کې رانه کی میو په اخلم او کورنۍ مې راته جامې په اخلم زیاتې ډېری به ځای پیغه مشکله چې د خپل کالي پیغه ورزوم نه راوځو او بیا به هر کورنۍ به مې هر چاته هر کور ته ولم چې هغه بیا خپه کیږي دغه پرون پرون چې اکثر ته کوله چې کورده کړې وه وایي د خسر کره مې د لسو زرو میوه ورله نه نه یوازې لسو زرو او نن او سبا چې د اختر دوه ویلې چې پیغور زیاته ویلې که نه اختر کې به یو پسه ورولم نو ته فکر وکړه چې هر څوک خپلې نامزای ته یو پسه ورولي خوښه وو ده د پسه رواج ډ اوس د پسونو رواجونه هم زیات شوي دي دا بېخي زیات خو سن هغه کسان چې کوژده دي هغوی د لوی اختر کې حتما پسه وروړي ورته بالکل هدف مې دا ده چې نو که یو نفر ور نه وړي نو څه ټکه راځي فکر کوم یعنی که هغه بل څوک یو نه غواړي نو څه بده خبره ده یعنی ما که دغه فکر کوم مشکل نشته فکر کوم دا مشکل دا بډایه کسانو پیدا کړی ده ټولنې ته او مثلا یو څوک ډیر پیسې لري شتمنی زیاته ده هغه که شل زره مصرف کوي ورته قطع نه ښکاري کولی شي پنځوس زره هم مصرف کوي ورته هیڅ نه ښکاري هغه کسان موږ د دودونو بنسټ د پانګوالو لخوا یا د بډایه کسانو لخوا ایښودل کیږي د اوس ټولنه کې دغه حالت روان دی اوس موږ څنګه کولی شو دغه بنسټ ونړو له منځه یوسو یعنی که مثلا زما تر زوی هغه پیسې ولري بډای اوسي که هغه یو اختر کې ډیر مصرف کوي زم د ځان ته ننګرم باید ویم زم ډیر مصرف کوم دغه بنسټ بیا زما گاونډي ته انتقال کوم د سلسله روانه ای چې ډیر هدا پورو سم د سم ده دا د بډای کسانو بنسټ د بیزای دودونو بنسټ څنګه لمن زړول شو یو کسان ته په احترام سره چې په د لاس په زحمت او پټناکو باندې پیسې پیدا کوي یا حلال تجارت کوي خو باور ده چې هغه څوک چې حلال پیسې ګټي د عمر مصرف د دوا شخه کوي نشي کولای نو یو ته په احترام سره راځي چې موږ یو خلکو ته چې حرام پیسې ګټي رشوت اخلي غلا کوي اختلاس کوي راځي یو ته نه وایو راځي له یو سره ځان برابر نکو ځکه چې دوی بدرولې پیسې پیدا کړي دي او پسلا ځان نور تشکاري نو چې دغه شته کور هر څه په ټولنه باندې کیږي که زموږ ذهنیت سم وي هغوی هم شرمیږي یعنې اوس چې په بې ځایه په زیاتو رواجونو باندې افتخار کوي یو وخت کې په شرمېدل یو وخت کې زموږ په یاد دي چې هغه چا چې رشوت به اخیست خلکو بته ورته کتل په بده سترګه به یې کتل ورته اوس متاسفانه دغسې نه ده یعنی که موږ باید خپل ذهنیت ته اماده کړو موږ باید خپله هغه رواجونه چې دي کوي باید ونه کوو یعنې دې داسې مثال نشته چې ته د کوم وخت پورې ونیول شي ولې زه وایم چې په دا خلکو پورې اړه لري چې یو بل څوک ډېر مصرف کوي زیانه کوه یو بل څه اوسه دغه ډېر ټینګار هم په همدې وشي د بې ځایه لګښتونو نه مخنیوی وشي دودونو په اړه هم وغږېدلو اوس قربانۍ ته هم اشاره وشي باید موږ قرباني ورکړو د قربانۍ پیل یو څه ستونزمن ده یعنې سخته ده دغه چې یو څوک دې حاضر شي قرباني دې ورکړي او هر څوک حاضرېدلی هم نه شي څنګه یو څوک هڅولی شو یا لږ تر لږه څنګه ځان واڅوو د قربانۍ ورکولو ته چې د ټولنې د ټولو کړنو خلاف موږ یو بل ګام پورته کړو دغه یو شهامت غواړي که نه دغه شهامت څنګه را ژوندی کړو د ځان په خپل وجود کې د نورو په وجود کې څنګه کیدای شي دغه د زمینه سازي وشي د هر چا وظیفه ده د هر فرد او کوشش باید وکړي په دې کې چې دا رقم کې خصوصا د رسنیو زه هر کال پښتنو کې وینم چې باورکه خپل د رسنۍ زمينه ورته برابرې او لا دې څه کال لیکلې دي مثلا کنه د پڅه خشته دي کنه هغه به ورته وایم په کوم باندې خشته دي کنه ما په دغه نړۍ په پروګرام کې لیدلې دي کنه یعنی یو قسم انور ته ځانش کوي چې دا خو په پلان کې کې وخت دا ډیر سخ مور دا وس نو راوتل مثلا کنه ان له دې نه شالي پیلې کومه ګا په رسنۍ کې هم دغه سمونه بوله د بجې مصارف کنه ما د ټولې د مال خبرونه نشي برداشت نه شي چې موږ خپل ملي ارزښتونه خپل نه ارزښتونه خو زید موږ د منفي ارخوندې غږیو او خبر ده چې په بیزای مصارف باندې هیوادم خو ده موږ در بدر خلک یو موږ د دنیا ته احتیاج موږ شهر ګام پورته کوو د بل چا په مرسته پورته کوو موږ په ځمکه لیدلې موږ د ضرورت لرو چې یو څوک لاسونه شي ورپورتم کې او هغه هم هغه څوک چې باید ورته احتیاج نه وای خو څه ورته احتیاج نو چې احتیاج
او ټول جامعه دغه شته ګوره دغه دی هواد اقتصاد نه ټول نه اقتصاد نه پیدا کیږي زموږ یو کورنۍ چې په اورز باندې لزر مصرف وکړي د ټول ټول نه پیسہ باندې حساب څونه مصرف راځي دته ان توجه وکړ نو هر څوک باید کوشش وکړي ځان یې پیل کړي دغه جرأت یې رسانه ده ما په ډېرو مواردو کې کړی ده یو څه وخت خلکو راته ویلي دي چې ول دا کار کوي ول وروسته کیږي کنه وسته وسته ټول دا څه ویډیو دیم ده شو پیل کړی ده تاسو شخصي تجربه هم دا پیل نه کړو خلکو کنه څومره غیزه کړی ده خلکو باندې ټولنه باندې شاوخوا تاسو کسان تاسو چې غیزه څنګه خپلوانه کوي ده کنه هغه سره چې نږدې مو تګ لرم سره ډیر کم کړی دی وس هغه ډیر مصرف چې کیږي کنه ګور او مثلا اکثره وخت د اختر داسر کړه اختر وګوره یعنی موږ خپل اقتصاد د خپل وطن حالت او د خپل کورنۍ حالت نسره مقایسه کوو بله ګور دغه سر کړه اختر چې ده منی د افغانستان منی دی په داسره کړه مونږ ته معلومه ده چې خپل توکل کې پرتی دي انګور د خپل هواد د غش پرته دي دا ورسته شي خو موږ وچه مې واخله چې زیاتره دې بل هیواد نه راځي بله یعنی دې بل هیواد سره موږ مرسته کوو چې دې غوښه خرڅ خپل انګور لکه تل موږ په دې اختر کې کول شو چې خپل تازه میوې نه استفاده وکړو بالکل هدي اقل په دې اختر کې خو به شي مکه په دسترخوان باندې دې مڼې انګور کېږده ډېر مننه دا بیا خرابې بل ورځ وطن ته توان شي خپل بزګرته دې خیر ورسته وو ډېر مننه ساده کور ودان په خیر وسې چې کار زحمت مو وس خیر وسې ډېر مننه ترنول کو تاسو نام ډېر مننه چې دې ملموک سره وې تاسو ښه اختر غواړم ملامل شي